پیو شو کنه تاسو کوم خوړو مزه دیو کیم ورین څه دی خوړو ښه څه دی مونږ خوړو تاسو څه وکړل ماته وې دې خوا څه دې وکړل شاب کنه اچھا آیس کریم دې وکړل او هغه دې هغه هغه بل هغه ګاډي کې چې آیس کریم تا څه وکړل تل بابا څه واغسته مردا سے مو آیا کہنا یار سو رس دن سمر خیر سو رس دن ہاں Prenda, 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 prenda. تا وې ممبرین چې بای را پاسه به خبش پای جمعه ته درې